دوستانو د حضور صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې عرب یو یهودی عالم لاړل او تپوس یې ترې وکړو چې د حضور صلی الله علیه وسلم نه داسې څه تپوس وکړو چې د هغه د نبوت حقیقت واضح شي. نو د دې په جواب کې یهودی عالم د حضور صلی الله علیه وسلم د دریو سوالونو پوښتنې کولو وویل چې په دې کې یو سوال دا و چې اصحاب کهف څوک وو. لہذا الله پاک د دې سوال جواب حضور صلی الله علیه وسلم ته د وحی په ذریعه مکمل بیان کړ. د وحی مطابق دا د حضرت عیسی علیه السلام دور و. کله چې الله تعالی حضرت عیسی د نن فلسطین علاقې ته د دین تبلیغ دپاره ولیږو، دې وخت یې دا په رومن امپار کې حسابېدو او د دې خلک بت پرست و. کله چې حضرت عیسی علیه السلام دلته تبلیغ شروع کړو، نو رومن خلک د هغې مخالف شول او غوښتل یې چې حضرت عیسی علیه السلام ونیسي او پانسی کړي، خو د الله تعالی په حکم سره حضرت عیسی علیه السلام برا اسمان ته اوچت کړی شو. دې واقعی نه څه وخت پس یهودي خلکو د رومي حکومت خلاف بغاوت شروع کړو. لہذا د دې پرد عمل کې رومي بادشاه ټایټس په فلسطین او یروشلم حمله وکړه او دا یې مکمل تباه کړو، تر دې چې بیت المقدس یې هم مکمل تباه کړو. په دې دوران کې یو نیم لک یهودیان قتل کړی شول او چې کم لک ډیر پاتې وو هغې د خپل ځان د امان دپاره فلسطین نه ووتل، او داسې عیسایان چې د حضرت عیسی علیه السلام د تعلیماتو پیروکار وو صرف هغه په فلسطین کې پاتې شول. ملګرو، دې زمانه کې د قیانوس نومي رومي بتپرست باچا حکومت وو، لہذا د خپل حکومت کې په موجوده عیسایانو ظلم او ستم شروع کړو، تر دې چې یو ورځ د حضرت عیسی علیه السلام منلو والا یې خپل دربار ته راوغوښتل او ورته یې حکم وکړو چې زه تاسو له د یوې ورځې مهلت درکوم، دې نوي دین نه باز راشئ ګینې زه به تاسو قتل کړم. ملګرو، چاته چې باچا حکم ورکړو دا اصل کې اصحاب کهف وو چې د دوی د ذکر الله تعالی په سوره کهف کې په تفصیل سره کړی دی. دې ځوانانو چې کله دا دمکی واورېده نو ډېر پریشانه شول، ځکه چې د دوی دومره طاقت نه وو چې یو بادشاه سره یې جنگ کړی وي او نه یې نور د عیسایت تبلیغ کولی شو. ګینې د قیانوس بادشاه دوی وجل، نو دوی د ښار نه د تښتېدو فیصله وکړه او د الله تعالی په ذات یې توکل وکړو او د ښار نه ووتل، او یقین یې ساتو چې اوس د الله تعالی به زموږ د قسمت فیصله کوي او الله تعالی به راله لار وباسي. تر دې چې یو غار ته ورسېدل او په هغه غار کې اوده شول او په اودو اودو درې سوه کاله تیر شول. د قیانوس چې کله د دوی په لټون کې خلک ولګول، نو پته ورته ولګېده چې دوی په دې غار کې دي. د قیانوس ته چې کله پته ولګېده، نو په قهر و غضب کې رالو او حکم یې وکړو چې دوی پسې دې دا غار بند کړی شي چې دوی هم دې غار کې مړه شي. خو چې کم کس لی د دیوال جوړولو ذمهواري ورکړې وه، نو هغه ډیر نیک او ایماندار انسان و. هغه یو تخته باندې د اصحاب کهف نومونو تعداد او د هغې واقعه ولیکه، او دا تخته یې د دې دیوال بنیاد کې کیښوده، او داسې یو بله تخته یې په شاهي خزانه کې کیښوده. دې درې سوه کاله کې د قیانوس مړ شو او څو سو بادشان او حکومتونه راله او لاړه، تر دې چې رومن امپایر هم عیسایت قبول کړی و. په دې وخت کې بیدروس نومي نیک دله بادشاه حکومت و. د ده په زمانه کې مذهبي فرقه بندي په عروج وه، او په خلکو کې د مرګ نه پس د ژوند یقین په ختمېدو و. دا د دې حالاتو نه ډېر غمزده و. یوه ورځ یې د خپل کور په تنهایی کې ځان بند کړو او الله تعالی ته په سجده شو چې یا الله داسې څه معجزه راښکاره کړه چې د دې خلکو د مرګ نه پس په ژوند یقین تازه شي او دوی په قیامت او جنت دوزخ باندې یقین پیدا شي. الله تعالی د ده دعا قبول کړه. لہذا یوه ورځ یو شپونکی خپلې چیلۍ سره ولی چې دې غار خواله ورسېدو چې کم کې اصحاب کهف اوده و، د یو څو کسانو په مدد سره دا دیوال وغورځولو. دیوال له غورځولو نه پس په دې داسې یره او خوف رالی چې ټول له خوف د لاسه وتښتېدل، او داسې دوی د الله تعالی په حکم د خوب نه بیداره شول. خوب د بیدارېدو نه پس یو بل سره په سلام کلام کې مشغول شول. کله چې دوی وږي شول، یو ملګری یملیخه یې بازار ته د خوراک سامان راوړلو دپاره ولیږو او ورته یې وویل چې دا هم اندازه واخله چې د قیانوس زموږ باره کې سرای لري
چې کله یملیخه بازار ته ورسېدو نو حیرانه شو چې هر طرف ته اسلام خور و، ګوري چې خلک په جار سره د حضرت عیسی علیه السلام کلمه وایي او د دین تبلیغ کوي. په دې کشمکش کې یملیخه یو دکان ته ورسېدو او د خوراک په بدله کې یې د دقیانوس د زمانې روپۍ ورکړه چې کمه به 300 کاله مخکې استعمالېده او اوس بنده شوې وه. د دې پیژنګلو کولو والله هم څوک نه و چې دې کس دا سیکه ولیده، نو شک یې پیدا شو چې کیدای شي دته چرته زړه خزانه میلو شوې وي او دا یملیخه اسپایانو په حواله کړو چې هغې د دنه د خزانې باره کې پوچتاج وکړي. سپایانو یملیخه ونیو او سوال جواب یې ته شروع کړ. ورته یې وویل چې شا به وایه خزانه کم ځای ده. جواب کې ورته یملیخه وویل چې ما سره خزانه نشته، دا خو زما خپلې روپۍ دي. سپایانو ورته وویل چې دا مونږ څنګه ومنو، دا روپۍ خو 300 کاله مخکینۍ ده او تاسو خو اوس هم ځوانان دي، نو رښتیا رښتیا راته وایه چې معامله آخر څه ده چې د دې مناسبه حل له وباسو. جواب کې ورته یملیخه وویل چې ما ته اول دا ووایه چې د قیانوس باچا څه حال دی. سپایانو چې دا واورېدل نو جواب یې ورته ورکړو چې نن په دې ځمکه یو هم داسې باچا نشته چې نوم یې د قیانوس وي، خو نن نه په 300 کالو مخکې د قیانوس نامې یو بېایمانه باچا تیر شوی و چې بت پرست و. دا جواب یملیخه واورېدو نو یملیخه حیرانه او پریشانه شو چې له پرون خو مونږ د هغه د شره خپل ځان او ایمان بچ کولو لپاره راوتو. زه او زما ملګري د ځان د بچ کولو لپاره په غار کې پناه اخیستې وه، بلکې زما ملګري اوس هم په هغه غار کې دي. تاسو ما سره ولې نه ځئ چې په خپلو سترګو یې ووینئ؟ دې سره سپایان او بیشتره تعداد کې د ښار خلک دغه غار ته ورسېدل. نو د هغه ملګري په انتظار کې فکرمند و چې یملیخه ولې دومره ناوخته کو، هسې نه چې یملیخه باچا گرفتار کړی وي. چې کله دا خلک غار ته ورسېدل نو د خلکو شور سره دوی ته اندازه وشوه چې کیدای شي چې د قیانوس فوج مونږ باندې حملې له راغلی وي. نو دوی د الله تعالی په ذکر و اذکار کې مشغول شول او د الله تعالی نه یې مدد غوښتل شروع کړل. سپایان چې غار ته ورسېده نو د غار نه یې د تانبې صندوق برآمد کړو او په هغې کې یو بنده تخته یې راواخیسته چې د اصحاب کهف نامې پرې لیکلې شوې وي او ورته یې لیکلي وو چې دا د مسلمانانو ډله ده چې د خپل دین حفاظت لپاره راوتي وو او په دې غار کې یې پناه اخیستې وه او بیا د قیانوس په غوسه کې دوی پسې دا غار بند کړی وو. او چې کله څوک دا غار کولاو کړي نو د دې تختې په ذریعه د حال معلوم کړي. سپایانو چې دا واورېدل نو حیران او پریشانه شول او خپل باچا ته یې خبر وکړو. باچا چې دا خبره واورېده نو فوراً وزیرانو او عالمانو سره غار ته راورسېدو. اصحاب کهف د غار نه راووتل او باچا ته یې ټوله واقعه بیان کړه. بدروز باچا چې کله دا واورېدل نو الله تعالی ته په سجده شو او د الله شکر یې وباسو چې ای الله تا زما دعا قبوله کړه، اوس به دا خلک د مرګ نه پس ژوند باندې خامخا یقین کوي. دې نه پس د اصحاب کهف بدروز باچا ته دعا وکړه چې خدای دې په باچاهۍ کې برکت واچو او د سلام نه پس دوباره دې غار ته لاړل چې کم زینه بیدار شي وو هم هلته واپس اوده شول او الله تعالی دوی ته د خوب په حالت کې مرګ ورکړو. باچا بدروس د سال لرګي نه صندوق جوړ کړو او دوی یې پکې دفن کړل او د غار په خوله کې جومات جوړ کړو. یو ورځ یې مقرره کړه چې په هغه ورځ به خلک د اصحاب کهف زیارت لا راتلل. علما د اصحاب کهف د تعداد باره کې هم مختلف رایې لري. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي چې د اصحاب کهف تعداد 9 ده. د حضرت علی رضی الله عنه مطابق د دوی نمونه دا و: یملیخه، مخشیمه، مشلینه، مدموش، گورنوش، سازنوش او وم یو شپونکه و چې دی نوم دوی نه دی ظاهر کړی او د دوی د سپی نوم کتیر و. ملګرو دلته د غور کولو خبره دا ده چې داسې څنګه ممکنه شوه چې اصحاب کهف باندې د وخت هیڅ اثر ونه شو او نه د دوی په جسمانی طاقت کې سفر خرالی، بلکې د دوی سره خواته 300 کاله تیر شول.
ساینسی لحاظ سره چې موږ وګورو نو داسې هله ممکن کیدای شي چې تیوري آف ریلیټیویټي مطابق د دغه غار ګریویټیشنل فیلډ د بهر ګریویټي نه بیخي کم شوی وي یا تقریبا بیخي ختم شوی وي. لحاظه د دوی دپاره وخت ودرېدلی و او ګیر چاپیره وخت روان و. په ظاهره خو داسې ناممکنه ښکاري خو د تمام کائنات مالک دپاره چې د چا په لاس کې د ټولو جهانونو نظام دی د هغه دپاره هیڅ هم ناممکنه نه ده. دا خو بس انساني سوچ حد دی او د الله تعالی دپاره صرف د کون فیکون خبره ده. دوستانو امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. د خوښې د اظهار په صورت کې دا ویډیو لایک شیر کړئ او چینل در سره سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو تاسو د فیسبوک ګورئ نو فیسبوک پیج فالو کړئ. میلاویږو به بیا نو هغې پورې خپل ځان او خپلو خپلوانو خیال ساتئ. د الله په امان. نزعت أسرار قلبي.